draw attention to a circle from a point outside the circle. Kayo point the circle na bahari tadaga point na yo tangent draw kau yo workri shivi circle ta da de da para paras kai che da circle with center o au yo point p workre shave de چیغا د دې سرکل نه بهر دی موږ د دې پوینټ پی نه دې سرکل ته ټینجنټ داسې ډرا کوو دا پوینټ او پوینټ پی جاین کوي او یو ارک ډرا کوي چې د ریډیس میئرمنټ دی د دې لاین سیګمنټ او پی برابرۍ او سنټر ای پی وز دا او سنتر واخ لئی او یو بل ارک را کئی چی ریڈیسی دا دی سرکل دا ڈائیمیٹر برابری دا ارک سی چرتا یو بل انٹرسکت کی دی پوائنٹ تا ٹیو وائی دا ارک دا انٹرسکشن پوائنٹ ٹی او او یو بل سردہ سی جائن کئی چې د سرکل د یو پوینټ ایم نه پاشي د دې پوینټ پی نه یو لاین ترو ایم ډرا کوي دا لاین پی ایم به زموږ ریکوایر ټینجنټ دی ورکړی شوی سرکل ته د دې پوینټ پی نه